السلام علیکم دوستانو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته نن درخوایم چې تاسو د خپل سمارټ فون نه خروج عوده یعنی ایگزیټ ری انټری او فاینل ایگزیټ تاسو څنګه چک کولای شئ. دومره انتهایی اسانه طریقه ده. زما د ویډیوګانو مقصد دا دی دوستانو چې زموږ څومره مسافر او پښتانه رونه دي چې دا چاته محتاج نه مکتب والا ته ځي که یو سړی سکول هم نه ویلې د هغه دپاره زه دومره په اسانه طریقه باندې ویډیو جوړوم چې تاسو چاته محتاج نه یې. تاسو مکتب والا پسې نه ځئ چې یاره بس ما دا دو پیسې والو ماله زما چوټي ماله وګوره چې څومره ماله د چوټۍ پیپر راوباسه، هغه هم تاسو د خپل موبایل نه په پی ډي اف کې رایستی شئ. نو انتهایی اسانه طریقه ده دوستانو چې تاسو چاته محتاج نه یې، په خپل موبایل صحیح استعمال کړئ. د موبایل سکرین طرف ته راشئ دوستانو. دویمه خبره دا ده چې چونکې په ټیک ټاک کې چې څومره ویډیو تاسو وګورئ نو نیمه ویډیو پاتې کېږي دلته، ځکه زما د ټیک ټاک صرف 3 منټ ویډیو اپلوډ کېږي. نو باقي ویډیو تاسو ځئ زما پروفایل تلته د یوټیوب بټن ووهئ، هلته پوره ویډیو تاسو ګورئ چې تاسو پوه شئ. ټیک چې پوه نه شئ بیا ماته په کمنټ سیکشن کې ولیکئ، نو بیا به زه بله ویډیو جوړوم تاسو به پوه کړم. راځئ دوستانو د موبایل سکرین طرف ته. نو دوستانو ما تاسو ته ویلو چې تاسو خپل خروج عوده یعنی چوټي او تاسو یا خپل اقامه خروج نهایی څنګه چک کولی شئ. نو تاسو به ګورئ دوستانو ګوګل به کولاو کوئ. زه مثال په تور ګوګل کروم به اوپن کوئ دوستانو. ټیک شوه، ګوګل کروم چې اوپن کو دلته به په دې ځای کې ولیکئ دوستانو څه نوم یې د دې سرچ کې به ولیکئ مقیم. دا مقیم بس څنګه تاسو MUQEEM سروس یو پکې کلیک کړئ. دا اولنی پکې دلته د اولنی راغی دوستانو مقیم، دا به تاسو نه کلیک کوئ. دا دویم نمبر چې کوم دی دوستانو تاسو ته ښیم دا یو دا نشانه چې ما وکړو دوستانو د غشي دا نشانه، دا به تاسو په دې باندې به کلیک کوئ. صحیح دوستانو. ویډیو ټوله ویډیو په یوټیوب چینل باندې تاسو زما ګورئ دوستانو. داسې معلوماتي ویډیوګانې زما په یوټیوب چینل باندې، نو هلته زما ویډیوګانې ګورئ. پروفایل ته زما لاړ شئ، د ټیک ټاک او د یوټیوب دا بټن ووهئ، دلته زما د یوټیوب دا ویډیو ټوله به دلته تاسو کتلی شئ، ځکه چې په ټیک ټاک کې پوره ویډیو نه راځي. نو دوستانو دلته اوس دا مقیم ویب سایټ اوپن شو. ټیک شوه. دلته موږ له اپشن راکړو دوستانو چې اقامه نمبر ویزه نمبر. نو که ته د ویزې نمبر وې نو دا سلیکټ کړه، که د اقامې نمبر پکې ورکړې نو دا سلیکټ کړه. نو زه په اقامه باندې چې کوم زه خپل خروج عوده چک کوم، ځکه چې داسې څوک ملګري ماته چا اقامه نه ده راکړله چې زه د خروج نهایي چک کړم، نو زه خپل چک کوم. زه تللی وم نو دا اقامې نمبر به ورکړو دوستانو. دلته اوس د دویمنۍ دغه کې دوستانو دا دویم دغه چې کوم دی نو په دې کې ګوره راغلی دوستانو چې تاسو له اپشن درکو. بیخي اسانه طریقه ده دوستانو. د چاته منت مه کوئ. زما ویډیوګان دغسې ګورئ دوستانو، تاسو به د غلامۍ نه انشاءالله بچ شئ. چاته منت مه کوئ. په خپله په دې دا شیزونه دا خروج عوده او خروج نهایي او اقامې ایکسپایري ډیټ دا په خپل تاسو کتلی شئ دوستانو. نو دلته اوس دوستانو موږ له اپشن راکړو. د ویزې نمبر پکې ته ورکړئ، که نه د پاسپورټ نمبر ورکړئ، نوم ورکړئ، ډیټ اف برث ورکړئ، اقامه ایکسپایري چې تاسو ته کم یو اسان دوستانو. زه پکې ډیټ اف برث ورکوم. زه نو چې کم یو تاسو لکه مثال به طور تاسو به کم یو سلیکټ کوئ، نو کم یو پکې تاسو ته اسان نو به تاسو لازمي سلیکټ کوئ، که نوم پکې ورکوئ یا پکې ویزه ایکسپایري ډیټ ورکوئ، نو چې تاسو ته کم یو اسان لازم به هغه سلیکټ کوئ. نو زه پکې ډیټ اف برث ورکوم. ټیک شو دوستانو. دې لاندې خانې ته به راشئ دوستانو. ډیټ اف برث کم ملګرو سکول ویلی هم نه نو هغې ته اسانه طریقه ده. دې ځای کې به اوس مونږ ډیټ اف برث ورکړو. دا به سلیکټ کړو داسې په دې اولنۍ کې به دا اولنۍ میاشت ده، مثال په طور دا ډیټ اف برث پکې زه ورکوم. دا اولنۍ میاشت مې سلیکټ کړه. اوس به دلته کال چې کم کال کې زه پیدا شوی یم. ټیک ده دوستانو. میاشت اوس به تاریخ کم یو تاریخ دی نو زه اولنی تاریخ دی. ټیک ده دوستانو. اوس به په دې باندې به کلیک کړو. دا نه دا بټن دا ټیک ده دوستانو. چک دا به ووهو دوستانو. او دا ګوره ایکسپایرډ. زه ګوره زما چوټي پخوا ختمه شوې ده. نو دا پوره ډیټیل راغی دوستانو. وګورئ چې زه کله تللی یم، په کم تاریخ باندې راغلی یم، کم تاریخ زما ملټیپل ایگزیټ ری انټري وه که نه سنګل وه او څو ورځې چوټي وه. او لکه زما دلته خروج عوده خپله وکړه. تاسو پوره تفصیل کتلی شئ، تاسو خپل خروج نهایي په دې طریقه باندې کتلی شئ. دغه طریقه ده دوستانو. آی هوپ انشاءالله تاسو په دې باندې پوه شوي یئ. که تاسو نه یم پوه شوي بیا ماته په کمنټ سیکشن کې ولیکئ. زه بیا تاسو مزید بله ویډیو به جوړه کړم. ویډیو به ستاسو خوښه شوي دوستانو انشاءالله. او که ویډیو ستاسو خوښه شوي نو د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ.